پنځه پنځوس کالو نه زه د کپړې کار کوم. ما ته دا یاد دی چې ما کومه کپړه جوړه کړې ده. کپړه جوړول دا زما د درو کسانو سره هغه کار چې دی دا دا محبت دی. زما پیغام احترام او پیار دی. کپڑا جوڑول زمین جنون دی. دا کار تو ساده تو د پنځه پنځوس کالو نه دا خلک ما پیژني د کاریګر یم. زما نوم یې کرام الله دی او زه کاریګر یم.